Bismillahirrahmanirrahim. ملګرو ښه راغلاست د پایتون ویډیو سته او په دې ویډیو کې به موږ تاسو په کنسټرکټرز باندې اگزامپل باندې به کار کوو او یو نوی فنکشن باندې به هم کار کوو د پایتون د کلاس ډیفالت فنکشن چې سټرنګ نومیږي. په هر صورت راځو خپل سلایډز ته سلایډز ګورو چې موږ په زړه ویډیو کې په اپریشنز فنکشنز باندې کار وکړو. نو راځو په دې ویډیو کې به یو څو اگزامپل باندې کار وکړو. هغې سره سره په def str یعنې سټرنګ یو فنکشن دی، دا به تاسو ته همیشه یو سټرنګ ریټرن کوي. دا څه لپاره استعمالیږي په پایتون کې، په دې باندې هم کار کوو. نو موږ راځو زموږ ټاپک کنسټرکټرز دی او په کنسټرکټرز باندې اگزامپلز باندې کار کوو. موږ که تر اوسه پورې تاسو زموږ د یوټیوب چینل نه سبسکرایب کړئ، زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. د افغانانو خپل یوټیوب چینل دی، ظریف بادري په نوم باندې دی او دې کې مکمله د پایتون، سی پلس پلس، جاوا اپلیکیشن یعنی جاوا لانګویج او همداسې انډراید اپلیکیشن ډیولپمنټ مکمله سیریز یا ویډیوګانې پرتې دي. تاسو دا وګورئ. ملګرو حتما خپل ملګرو سره شیر کړئ. نو راځو پایتون ته او دلته زموږ ټاپک دی کنسټرکټرز مور اگزامپل. نو زه به راشم دلته به سمپل لیکم چې کنسټرکټر اگزامپلز څه دی. نو راځم اول به زه یو ټیسټ کلاس واخلم. فور اگزامپل ما واخیسته چې کلاس نوم به زه ورته ټیسټ، اوس تاسو مرزي چې تاسو د کلاس نوم هر څه ورکوئ. یدې کنسټرکټر زه ډیفاین کوم نو ډیف انیشیټ به ورته وایم دا او هغې نه پس به دا انټر کړم. دا ما سره یو زیرو پارامیټر کنسټرکټر دی. زه غواړم دې ته پارامیټرز ورکړم. سپوز راځم ورته وایم چې نیم، هغې نه پس اډرس او هغې نه پس زه کولی شم ورته وایم چې سیلري. دا د دې پارامیټر شو د دې کنسټرکټر. اوس دغه کنسټرکټر په واسطه باندې څه کار کومه، دغه لوکل ویریبل چې دغه د کنسټرکټر خپل پارامیټرز دي یعنی لوکل ویریبلز دي، زه دا کنورټ کومه کلاس ویریبلز ته. نو تاسو به اوس وایئ چې دا څه معنا کلاس ویریبل دا په زړه ویډیو کې ما مکمل په دې باندې خبره کړې ده. نو self dot name is equal to name او هغې نه پس به تاسو راشئ self dot address is equal to address صحیح دی او هغې نه پس self dot salary is equal to salary. دا ما سره کلاس ویریبل جوړ شو. ملګرو چې کله هم تاسو په پروجیکټ لیول باندې پروګرامینګ کوئ نو هغه ټول په دغه شکل باندې ضرور نه وي چې مثلا تاسو راشئ اول دلته کې نیم او هغې نه پس واخلئ اډرس، هغې نه پس بیا تاسو واخلئ سیلري او بیا راشئ تاسو لاندې هغه ډیفاین کړئ چې دغه ویریبلز دا ور واچوئ. صحیح ده؟ نه، دا کنسټرکټر خپل هماغه کار اتومات کوي. نو راځو دې کې به زه یو فنکشن هم جوړ کړم. زه به ورته وایم چې ډیف نوم به وي د فنکشن نوم به وي چې ډسپلی. صحیح دی که نه؟ display parameter display 1 مې ورته واخیسته نوم، فنکشن نوم دی display 1. هغې نه پس به زه راشم لاندې ورته وایم چې ته په کوم شکل باندې غواړې دا ډسپلی کړي. ته کولی شې سمپل ووایې چې پرنټ که ماته نیم، خو زه وایم چې یو ډفرنټ طریقه استعمال کوم تر څو تاسو ته زاړه چې کوم هغه د پرنټینګ یا فارمیټینګ سټرنګ فارمیټینګ کومې لارې ما تاسو ته ښودلې وي هغه تاسو ته ریوایز شي. نو زه به راشم ورته وایم چې نیم ډبل ډاټ، که تاسو خیال شي دا یو فارمیټ و دا ما تاسو ته الریډي کار کړی و. هغې نه پس ما ته څه واخله اډرس واخله. صحیح دی؟ ډبل ډاټ او بیا دا قوسونه به واچوئ او هغې نه پس تاسو به راشئ او ورته به ووایئ چې ما ته سیلري واخله او ډبل ډاټ دا قوسونه. کلیر ده ملګرو؟ هغې نه پس به تاسو د دې نه بهر راووځئ دې ځای کې او دلته به تاسو ورته ووایئ چې نقطه فارمیټ که دا ما ته څه شی دا ګورئ دا دوه قوسونه به ورکړئ تاسو. دې کې به دې نه ورته ووایئ چې ما ته سیلف ډاټ نیم راکړه. صحیح دی؟ هغې نه پس کاما سیلف ډاټ څه شی راکړه ما ته سیلف ډاټ اډرس راکړه او کاما سیلف ډاټ ما ته سیلري راکړه. نو ملګرو دا مخکې الریډي ما مکمل ټیچ کړي دي، خو دلته زه په کلاس لیول باندې اوس دوباره تاسو ته ریوایز کوم تر څو تاسو ته مشکل نه وي. اوس زه راځم د دغه ټیسټ کلاس آبجکټ جوړوم. نو زه به راشم ورته وایم چې آبجکټ از ایکوال ټو آبجکټ یا وټ ایور تاسو ورته وایئ اے بي سی هم تاسو ویلی شئ. زه همیشه آبجکټ اخلم. نو از ایکوال ټو نیم ناٹ نیم، دې کې ورته ډایرکټ ټیسټ وکړئ قوس واس او قوس بند. اوس چون دغه موږ سره کنسټرکټر دی، دې ته به تاسو دا درې پارامیټر پاس کوئ. سپوز زه به ورته وایم چې اولنی چې دی هغه نیم دی، نو زه به ورته خپل نوم ورکړم چې ظریف. هغې نه پس به زه کاما اخلم او بل اډرس ته زه به ورته ورکړم چې کابل. هغې نه پس به زه ورته ورکړم ماش چې دا ما سره زر دی فار ایگزامپل دا. او اوس که زه دا پروګرام رن کوم نو ما ته په سکرین باندې هېڅ شی نه راځي ځکه ما ډسپلی فنکشن نه دی کال کړی. نو دې ډسپلی کولو لپاره تاسو راشئ ورته ووایئ چې آبجکټ ډاټ ډسپلی ما ته کال کړه. نو دا تاسو وګورئ ملګرو څومره ښایسته تاسو ته وایي چې نیم ظریف دی، اډرس کابل دی او سیلري چې دی هغه تا سره 0 روپۍ دی. نو په دې شکل باندې تاسو داسې هم کولی شئ چې راشئ دلته تاسو ورته ووایئ چې ما ته څه کار وکړه ډیف یو بل فنکشن راکړه. صحیح دی؟ دلته به زه نوم ورکړم چې ډسپلی 2 به یې دې نوم ورکړم او هغې نه پس به لاندې راشم ورته وایم چې پرنټ کړه ما ته
print کوم ماته دا او دلته به زه یو بل فارمات یعنې زه غواړم چې یو بل طریقې باندې دا پرنټ کړم ځان ته هغه زه کولی شم چې ورته وایم چې اول واخله نیم صحیح دی اول ماته واخله نیم او دا چې دی ما سره اس یعنې سټرینګ ده هغې نه پس ماته واخله اډرس صحیح دی په دې شکل باندې اډرس او دا چې کوم دی ما سره دا هم سټرینګ ده او بیا ورپسې اخره کې سیلري ده سیلري کې چې ملګرو تاسو به څه کار وکړئ سیلري چې دی جي یعنې دا ما سره د نمبرز دپاره کنفرنس وي ما دا تاسو ته ویلي چې په دې شکل تاسو کولی شئ پرنټ کړئ هلته به زه اوس ورته وایم چې ماته سیلف ډاټ نیم راکړه څه دی کاما سیلف ډاټ سیلف ډاټ اډرس راکړه ماته سیلف ډاټ سیلري صحیح دی په دې شکل باندې دا راغله خلاص شو اوس به زه دلته راشم ورته وایم چې object dot ماته څه کار وکړه display to ماته راکړه انټر صحیح دی دا display to دې شکل اوس که زه دا رن کوم د تاسو وګورئ ملګرو څومره ښایسته دا ګورئ نیم ظریف اډرس چې دی کابل دی او سیلري چې دی ما سره ضرور دی نو دا ګوره دا دوه شکله دي یعنې په دوه شکلونو باندې دا ما پرنټ تاسو کولی شئ چې ساده یې هم پرنټ کړئ د هغې لپاره تاسو څه کار وکړئ د هغې لپاره تاسو کولی شئ چې یو ډسپلی ټري واخلئ صحیح دی ډف او زه ورته وایم چې ډسپلی ټري نو تاسو په هر شکل باندې دا پرنټ کوئ صحیح دی پرنټ که ماته څه شی پرنټ که ماته فار ایگزامپل name is equal to comma self.name راته واخله صحیح دی comma هغې نه پس ګورئ address is equal to comma self.address صحیح دی هغې نه پس comma salary is equal to okay comma salary.address salary self.salary صحیح دی دا واخله وامرسته راشي ورته چې ماته object dot display tree راته پرنټ کړه نو دا ګورئ ملګرو چې هر رقم تاسو غواړئ چې هر څونه فنکشن غواړئ تاسو په همدې یو کلاس کې راوستلی شئ هغه دوباره تاسو ځان ته کال کولی شئ نو دا ملګرو موږ سره د کنسټرکټر نه سیټینګ ویریبلز په یعنې کلاس ویریبل سیټینګ دی هغې نه پس د هغې پرنټینګ دی نو زه راځم دلته به څه کار وکړم زه به یو بل فایل واخلم دیزې کې پروجیکټ ته به راشم او هغې ته ورته وایم چې ته ماته یو بل نیو فایل راکړه د پایچارم صحیح دی که نه د پایتون فایل او دلته به زه ورته وایم چې اپ 6 صحیح دی دا ما یو بل اپ واخیستم دا زما زوړ کوډ دلته پروت دی او ما په نوي فایل کې دلته ځان ته زه غواړم چې نوی کوډ وکړم ملګرو که چیرې زه یو کلاس واخلم سپوز زه ورته وایم چې کلاس هغې نه پس زه ورته وایم چې test 2 دی کلاس نوم دی صحیح دی او دغه کلاس کې زه غواړم چې هېڅ شی نه وي یعنې دا کلاس دی خالي تاسو کولی شئ چې سمپل راشئ دلته ورته ولیکئ چې پاس صحیح دی که نه پاس نه مطلب دا دی چې دا کلاس یعنې موږ سره خالي دی اوس که چیرې زه دې آبجکټ جوړوم فار ایگزامپل زه ورته وایم چې از اکول ټو آبجکټ نیو ټیسټ 2 صحیح دی که نه یا ټیسټ 2 ورته اخلم دا ګورئ ټیسټ 2 قوسواس قوسبند په دغه آبجکټ خو ما سره چې شته نه ګوره که زه ورته وایم چې پرنټ کړه ماته دې کې چې شته دی نه که زه دا رن کوم ګوره ښه ملګرو که زه دا رن کوم نو دا ماته څه وایي object test 2 ښه دا ما سره کوم پروګرام رن شو مګر دا پروګرام رن شو صحیح دی دې لپاره چې دا پروګرام رن کوم په دې به رایټ کلیک کړئ تاسو ورته وایي چې run app 6 نو اوس تاسو وګورئ ملګرو دا ماته وایي چې main test object add دا دغه میموري لوکیشن ده صحیح دی که نه چې د کمپیوټر په میموري کې چې کوم ځای کې دغه ټیسټ کلاس جوړ شوی دا د هغې لوکیشن دی دا شی کېدای شي ما دلته په دغه کې په سلایډس کې هم تاسو ته ویلي که چیرې تاسو پاس ولیکئ دا ګورئ که چیرې پاس ولیکئ او بیا یې دغه کلاس آبجکټ تاسو جوړ کړئ نو بیا پرنټ ریفرنس ویریبل او میموري اډرس دا تاسو ته ریفرنس ویریبل یا دغه میموري اډرس جوړوي چې کوم ځای کې دغه ټیسټ کلاس جوړ شوی ځکه موږ سره په ټیسټ کې هېڅ شی هم نشته صحیح دی ملګرو دا مثلا په دې شکل باندې تاسو کولی شئ یو خالي کلاس جوړ کړئ اوس که چیرې احیانا دا ګورئ دلته کې ما دغه آبجکټ پرنټ کړی دی ځکه په دې آبجکټ کې دننه شی نشته ده اوس که زه چیرې احیانا راشم دلته څه ورته وایم دلته ورته وایم چې نه په دغه کلاس کې یو شی شته دی سپوز زه ورته وایم چې ډیف خان دا یو فنکشن دی یوزر فنکشن زه ورته وایم چې نه یوزر فنکشن هم نشته دی پکې خو په دې کې ډیف د سټرینګ په نوم باندې یو فنکشن دی چې دا خپله بلټ ان فنکشن دی صحیح دی دا او دا ریټرنینګ کوي ماته صحیح دی که نه ریټرن کوي ماته څه شی ریټرنینګ کوي hey this is str function صحیح دی که نه دا مې واخیسته اوس که زه دا رن کوم دا تاسو وګورئ مګر څومره ښایسته hey this is str function نو دغه فنکشن اتومات خپله رن کېږي صحیح دی چې کله هم دغه آبجکټ ته پرنټ کوي ملګرو د نارمل فنکشن دپاره موږ تاسو څه کار کوو د نارمل فنکشن دپاره موږ تاسو وایو چې آبجکټ ډاټ یو فنکشن صحیح دی که نه اور فنکشن یا ډسپلی یا شو یا وټ ایور چې
دا ګورئ دلته کې دغه فنکشن تاسو نشئ کال کولی چې تاسو راشئ د object په through باندې ورته وایئ چې object.str صحیح دی که نه که دا تاسو واخلئ په دې شکل باندې دا ګورئ دا هم تاسو ته پرنټینګ نه کوي زما په خیال دا چې دی دا که زه دا کومنټ کړم اوس ګورو چې دا فنکشن پرنټ کیږي که نه دا ګورئ دا کار نه کوي ملګرو دغه فنکشن ماته کار نه کوي دا به تاسو په کوم حالت باندې رن کوئ یا به کال کوئ چې کله هم تاسو د object printing واخلئ صحیح دی نو که تاسو دلته وګورئ ملګرو د دغه فنکشن په ډیفینیشن کې ما تاسو ته چې لیکلي دي this method is used when you want to do an operation while printing object of a class چې کله ته هم یو object د یو class object print کوي ګورئ دا کچېرې آینده کې تاسو په ریل لایف پروجیکټس باندې کار کوي بیا هلته تاسو ته دې ضرورت کیږي که ته غواړې چې د یو class object print کې نو په هغه دوران کې یو اپریشن اجرا کې نو بیا ته دغه فنکشن اجرا کولی شي صحیح دی ملګرو اوس که تاسو راشئ دغه دوه پروګرامونو ته صحیح دی دغه دوه پروګرامونو ته که زه راشم اپ 5 ته اپ 5 کې ما فنکشن اخیستی دي او دغه فنکشن ما د object واسطه باندې پرنټ کړی دي ما خپله object نه دی پرنټ کړی که زه اخر کې ووایم چې ما ته پرنټ که object صحیح دی که نه object ما ته پرنټ که دا ما ته څه شی راکړي اخره کې دا تاسو وګورئ ملګرو ګورئ hey this is string ها دا خو بیا یې ما ته دا پروګرام رن کړه زه به دلته راشم ورته څه به ووایم چې ته ما ته 5 مې کلوز کړه دا دلته ورته وایم چې رایټ کلیک زه ورته وایم چې run 5 او دلته ګوره اخره کې تاته څه درکوي د object address یعنې د class address تاته درکوي څه دی که چیرې هم ته object print کول غواړې اوس که دغه فنکشن چې دی یعنې diff string چې دی دا هم هماغه وخت کال کېږي چې کله ته د ټیسټ د یو کلاس object print کول غواړي دا ته نشي کولی که زه چیرې احیانا دلته راشم دا واخلم کاپي کړم او راشم خپل اپلیکیشن 5 ته هلته دا پیسټ کړم نو دا تاسو وګورئ ملګرو په دغه کلاس کې ما دا فنکشن ور واچو string او زه دغه object نه پرنټ کوم زه غواړم یوازې څه شی پرنټ کړم یوازې د فنکشن د دې کلاس فنکشن یې پرنټ کړم نو دا ګورئ تاسو ډسپلی 1 2 3 که زه دا رن کوم دا رایټ کلیک زه ورته وایم چې run application 5 دا ګورئ ماته هغه hey this is string function ماته نه راځي څه دی ځکه دا به هله راځي چې کله هم ته دغه کلاس object print کړي object دلته ورته چې ماته print کړه څه object دا اوس ګورئ ورته run نو دا وخت ته خپلې فنکشن او اخره کې ورته وایي چې hey this is string function څه دی ملګرو نو تاسو داسې هم کولی شئ چې اوس دلته راشئ دغه مکمل یعنې زه به راشم دې ځای نه به دا یو کاپي کوم چې تاسو هر یو غواړئ زه به راشم دلته به دا کاپي کړم کاپي او دلته به تاسو زه به پیسټ کوم دې ځای کې نو داسې تاسو کولی شئ چې دا پرنټ کړئ څه دی یعنې مطلب زه غواړم چې په خپل دغه ټیسټ کلاس کې دلته ډېر زیات کوډ ما سره اپریشن وي خو د پرنټینګ دپاره یوازې str استعمالوم څه دی چې کله هم زه غواړم چې یو شی پرنټ کړم نو هلته بیا ما ته زه ورته وایم چې پرنټ کړه object اخره کې ما ته پرنټ کړه object یا زه به دلته وکړم چې program end successfully داسې به یو فنکشن کېږي ماته څه دی نو زه به ورته وایم چې program ended successfully say that successfully say no programs end successfully خیر سپیل زما په خیال غلط دی خو زه خیر په هر صورت نو اوس ملګرو که زه راځم دلته څه کار کوم ورته self خو صحیح دی نو زه دا رن کوم دا تاسو وګورئ دا وایي چې invalid syntax دا اوس نه راځي دلته دا رن کومه ده دا تاسو وګورئ ملګرو program end successfully خو که چیرې ما سره احیانا دې ځای کې چېرته غلطي راځي سپوز دلته نیم نشته دی زه به دا ختم کړم دلته به اوس زه دا راځم دا ګوره به رن کړه دا ګوره زما program end successfully نه دی شوی یعنی ګورئ ځکه ما دلته په اخره کې لیکلي چې print object کا ته ټول ټیسټ پروګرام رن کا اخره کې ماته print object واخله صحیح ده نو ګورئ دلته کې زما پروګرام end successful نشو ځکه په پروګرام کې error ده که زه پروګرام نه error ختم کړم نو بیا به دغه فنکشن چې دی دا string function دا به تاسو ته وایي چې یاره پروګرام end successfully اتومات ورته وایي ځکه په اخره کې ما object print کړه نو موږ خدای دې وکړي چې په string باندې تاسو پوه شوي یاست string function د string function په calling باندې تاسو پوه شوي چې د دې calling طریقه چې ده هغه بیله ده نو زموږ د یوټیوب چینل حتما سبسکرایب کړئ او خپلو ملګرو ته د دې ویډیوز په باره کې ووایه زنده باد افغانستان تل دې افغانستان نور اډوانس کار پر روانه ویډیو کې وکړو